سترګې دې جار شما منی زیات دې سترګې دې جار شما سترګې دې جار شما منی زیات دې غم دې د غم له اندازې زیات دې او خپل صداقت دې بیر تجیب کې کېږدا خپل صداقت دې بیر تجیب کې کېږدا نن سبا قدر د پیسې زیات دې زما زړې سپلای بنې وشي خو ضرورت ستاده لپټې زیات دې ملګرو سلامونه نیکی هیلې او ډېر زیات احترامات محبتونه او خصاتونه منای خپرونه د تاسو خپل غزل زار او زیم غازی نادان قدرمنو څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې په دې خپرونه کې موږ د لیکوالانو سره کینو د غي په ژوند او پنه او شاعرۍ خبرې کوو او تاسو سره معرفي کوو په دې نننۍ خپرونه کې موږ سره د افغانستان ننګرهار جلال آباد د سیمې یو دسي زلمی لیکوال ناستې کوي چې هغه ډېر ښه شعر لیکي ډېر ښه فکر لري دوی سره به نن خبرې کوو د دې شعرونه به اورو او د دې چې کوم دی حال احوال به خلو ښاغلی اجل احمد زی صاحب نومیږي اجل صاحب تاسو ته په دې خپله خپرونه کې ډېر زیات ترکلې مینه او احترامات ډېر زیات مننه نادان صاحب تاسو ته هم سلامونه کوم لیدونکي چې موږ ګوري ستاسو له چینل طریقہ ٹھول و ملگر السلام اللہ اور نیک خیلی خدا دیوک شتاس ہم رو اور جوڑ سے ڈیرا مننا ڈیرا مننا اجل سے دخپل شاعری ابتدائی آغاز کل کڑ سمر شاعری کڑے ما چھ کم وقت نہ پزان پوشیم چیر شیر لکھم کن نو دغ سلور کال یا پنز کال بکی گی چھ ما شیر لکھ شروع سمر شیر نہ تاسو لکھلی سونا غزل دی نظمون دی سے کتاب شکل امور کڑے کنا ہا شیرونه خو زیات دی ان شاء الله چې د کتاب نه اوختی دی زیات دی او د کتاب شکل هم نه دی ور کړی صحیح اراده لري کنه اراده خوشتا د شاعر لپاره خطر ټول غټ خبر دا وی د خوشاله زی ول د حق لپاره دا وی چې کتاب چاپ کی او بس دغه سیمنګ اراده کړی و خو بیا دا سیستم دا سی ګډ ور شو نو دل خاطر پات صحیح ده کما کما د بیټولنې دی ستاسو په افغانستان کې چونکه ته خو اوس دلته په پاکستان کې او په هغه وخت کې کومه کومه ټولنه وی چې په هغه کې بستا سناستی کې مونږ چې په خپل وطن کې یو بیا هلته زمونږ سره چې په جلال آباد کې دی ختیځ ادبي بهیر دی ځوان ادبي بهیر دی دغه سي چپلهار ننګ ادبي بهیر دی زمونږ خپل پول سوالي کې کامی ادبي بهیر دی نو دغه ټولنه کې بم ناشته کېده په کابل کې بچکل او هلته دغه بهیرونه دی نو دغه سره تعلق ساتو د رفت احمد د سې سو کو استاد وو چې تاسو اصلاح کړو تاسو یې منای او د چا پرنګ ته انکار نه کوي هر هغه زه به داسې وایم چې داسې مشخص استاد نه لرم چې ما خپل شعر ور وړی وي چې ته استاد دا وګوره او هر هغه لیکوال چې ما ترې یو څه زده کړي دي یا د هغه شعر ما لوستی یا یو نثر ما لوستی دی یا یو خبره ما په یو ټولنه کې اورېدلې ده او ما ترې نه ګټه اخیستې وي زما استاد دی او زیات استادان دي خو داسې مشخص استاد نه لرم چې ما ورته د خپل شعر وړی چې استاد دا ما لیکلی او ته دا وګوره صحیح ده ډېره مهرباني زه خو یم چې کلامونه وورو ډېر مزه بو به صحیح ده چې یو چا خبره د لمر وکړه نو ما وستایلا یو چا خبره د لمر وکړه نو ما وستایلا مخې را تور کړو چې ما ولې رڼا وستایلا او هپو هېدم خو ملامت مې تن را وستې هپو هېدم خو ملامت مې تن را وستې ما استاد دروغ بهانه پر اختیا وستایلا او پسپین لباس کې می قام تور بلا وخړلو په جنت مړ ول سي د غادا وستایلا ډیر خیال او خغ نړی چې زمون بربادي ول مانزلا خغ نړی چې زمون بربادي ول مانزلا پروا ټکوې پر مونږ نه روا وستایلا ډېر خیر هغه نړۍ چې زمونږ بربادي ول مانځله پروا ټکوې پر مونږ نه روا وستایلا او زه د عقل مرتبو ته حیران پات شوم صحیح زه د عقل مرتبو ته حیران پات شوم چې سرا غوژنی هلکو هغه هوا وستایلا ډېر خیر او ما چې پزړه باندې لاس کې خودو تا ورټلم ماچی پزړه باندې لاس کې خو د تا ورټلم ماچی له درد چغه وکړه دنیا وستایله واه دیو ماچی
پزړه باندې لاس کې خود تا ورټلم ما چې درد چغه وکړه دنیا وستایلا او مونږ شاعری سمره به درد زمانہ کې وکړه مونږ شاعری سمره به درد زمانہ کې وکړه نه مچا سان د بدرګه کړه نه چا وستایې مونږ شاعری سمره به درد زمانہ کې وکړه نه مچا سان د بدرګه کړه نه چا وستایلا او پدک محفل دی زما مینا مسخره کړه لاړې پدک محفل دی زما مینا مسخره کړه لاړې رقیب زما په حال ستا کړي خندا وستایله او ستا له خاطر می په خپل خوخه اوف و نه کړ ستا له خاطر می په خپل خوخه اوف و نه کړ اجل ما هر خبر دا ستا وستایله ډیر کلام بل کلام دی چې نہ می ژوند کې سرور پاتې نہ آهنگو نہ می ژوند کې سرور پاتې نہ آهنگو د غربت لمر می سیزل د مخ رنگو نہ می ژوند کې سرور پاتې نہ آهنگو د غربت لمر می سیزل د مخ رنگو او دنیا گئی د ارمانونو یو بازار دنیا گئی د ارمانونو یو بازار او زما پکې لخپل ځان سره جنگ واه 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 دنیا گئی د ارمانونو یو بازار او زما پکې لخپل ځان سره جنگ بدرنګي د هر خایس تر شا پرتا وا بدرنګي د هر خایس تر شا پرتا وا جامې سپینې وي خزرونو کړې زنګ بدرنګي د هر خایس تر شا پرتا وا جامې سپینې وي حضورونو کړه زنګو او ډیر بچټو په لحاظ زما له فکر ډیر بچټو په لحاظ زما له فکر چې قامت به زما لقد نه دنګو او خایسو خو غوزه و د کوکنارو خایسو خو غوزه و د کوکنارو ځواني سو خو په مثال بوټي د بنګو او لوی جهان و خو چې نه برا سره وي لوی جهان او کچھ نہ برا سره وی زما زړه په کې به اندازې تا واه لوی جهان او کچھ نہ برا سره وی زما زړه په کې به اندازې تنګو او یو جل په زړه سپینو لکواوره یو جل په زړه سپینو لکواوره خو پرنګ باندې تک تول لک لونګ واه ډیر منو او شیر دے چی پختہ نمر انا کوا زاہد بس تیر آہا پختہ نمر انا کوا زاہد بس تیر شون دنیا ڈیر شوا نہ کم جون د بس تیر تیر خیال او مونگر زختونه د پیزار پر رقم خو کی راخ کل مونگر زختونه د پیزار پر رقم خو کی راخ کل د خپل غرض ل سرحدونو هر یو کس تیر تیر خیال او نه یې چا ویر په مړی وکړ نه اتن په خادای او نه یې چا ویر په مړی وکړ نه اتن په خادای خدای ز دل څومره محرومه یو دا ولستیر او په محبت مکړې د خپل ضرورت سترګې پټې په محبت مکړې د خپل ضرورت سترګې پټې دا مقدس ټکی لتی غد خوستیر واو ډیر خیر او زه د غماس په ارادو باندې خبر یم چې زه د غماس په ارادو باندې خبر یم چې ستا په کوڅه د سل لپاره دا نجستیر زه د غماس په ارادو باندې خبر یم چې ستا په کوڅه د سل لپاره دا نجستیر او اجل هر څوک چې د وخت په قدر نه پوهېدو او سخت صفو کې د حالات لکه خستیر نورم سو ډیر مننه او شیر د چ په محبت کې مرتبه غواړي یار په زخمونو کې دیوي غواړي په محبت کې مرتبه غواړي یار په زخمونو کې دیوي غواړي او تر او تر می نظر اوړي راوړي ما هم شو لار د می کدي غواړي او د زړه خیخا غبار کی پټه ساتي د زړه خیخا غبار کی پټه ساتي مگر صفا د کور خیخي غواړي ډیر خیال او سترګې به حسن د یوسف لټوي
سترګي به حسن سترګي به حسن د یوسف لټوي خو مینه زړه د زلیحې غواړي واه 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 او یادوي ستا وړې وړې خبرې یادوي ستا وړې وړې خبرې زړه تیرې شوې زمانې غواړي او ستا هیرول وړه خبره نه ده ډېرې ناشونې تجربې غواړي ستا هیرول وړه خبره نه ده ډېرې ناشونې تجربې غواړي تر خپل منزل رسیدل اجله دا ډېرې کلکې ارادې غواړي یو کلام بله ورونو د یو کلام به بل هم ووایمه چې یو څو بیتونه به ووایم بیا به د کلام ووایم نه مې څوک دي نه د چا یمه قسمته نه مې څوک دي نه د چا یمه قسمته څه په توره ورځ پیدا یمه قسمته نه مې څوک دي نه د چا یمه قسمته څه په توره ورځ پیدا یمه قسمت او د خپل درد غوندې معصوم یم خو ارمان دی د خپل درد غوندې معصوم یم خو ارمان دی د خپل شعر غوندې رسوا یمه قسمت او سنادرو حادثو سره دې مخ کړم په ژړا کې په خندا یمه قسمت شعر دی چې سترګو کې نم ګرځو په خوله سندرې وایو سترګو کې نم ګرځو په خوله سندرې وایو مونږ نادرې کوو مونږ نادرې وایو ډېر ښه او حسن پرست خلک یو په مینه مست خلک یو حسن پرست خلک یو په مینه مست خلک یو جانان په غی کې نیسو غماسته کورې وایو او ملامت نه یو په خدای ورته اوبه اوبه یو ملامت نه یو په خدای ورته اوبه اوبه یو د مخ ځوانکو ته ستا ځکه ګور ګورې وایو او رښتیا همدا دی چې بس رښتیا به نه وایو مونږ رښتیا همدا دی چې بس رښتیا به نه وایو مونږ تورو کارغانو ته به سپینې کوترې وایو او ګرځو د خیال په بڼو د تخیل نړۍ کې اجل خپل فکر ته خپلې وزرې وایو ډېر زبردست ډېره زیاته مننه کوو اجل صاحب زړه م نه غواړي چې دا ختمې کړو خو بس تا سره یو اختتام وي سلامت شو څه پیغام لرې اخره کې پیغام وایي وړه خوله غټه خبرې زه بس د پیغام ور ځان ونه بولم خو دومره به ووایم چې همیشه نورو ته خیر ورسوي د نورو د شر نه ځان په امان کوي هغه خلک چې ستاسو په چم ګاونډ کې دي د هغې ډېر خیال وساتئ او خپل نور خلک هم خپل کار ته پرېږدئ او خپله هم خپل کار وکړئ بس نور ویل ډېره مننه قدرمنو اجل احمد زی صاحب را سره تاسو واورېدو د افغانستان جلال آباد سره تعلق ساتي دا مهال څه وخت کېږي چې دلته په پاکستان کې مزدوري کوي نو ډېره مننه چې تاسو موږ سره کېناستئ انشاءالله تر بلې مرکې پو موږ ټول ملګري او زمونږ چې کملي حیران موږ سره د کیمرې تر شا ناست یې نو دا هم غټ ګران کار دی په دعاګانو کې یاد ساتئ اباد او خاد وبلی اوسئ